د نن 15 ورځې وړاندې چې کوم زړه دردونکي او زړه بوګنونکي واقعې شوی وه، او یو ښکلی ځوان چې د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق لرلو، ریحان زیب نوم و، هغه په یو بې درده مرګ باندې شهید کړی شوی و، ویشتل شوی و. اوس مهال د هغه قاتل د میوالي نه گرفتار شوی دی چې د هغه نوم عرفان دی، په شنکر باندې مشهور دی. او د هغه د انټرویو نه به تاسو ته معلومه شي چې دغه قاتل څوک و، یعنی تاسو ته به مکمل تفصیل مخې ته راشي. نو خامخا د ویډیو تر اخره وګورئ او پښتو پوسټ چینل هم سبسکرایب کړئ. درنو دوستانو، واقعیا داسې شوی وه چې د نن 15 ورځې وړاندې کوم ریحان زیب کوم ښکلی ځوان وویشتل شو، نو په سوشل میډیا باندې د قاتلینو د نیولو په باره کې ښه مضبوط کمپین روانو چې اوس مهال د هغه قاتل د میوالي پولیسو گرفتار کړی دی چې د هغه نوم ریحان دی. دغه قاتل په خپلو خبرو کې دا انکشاف کړی دی چې ما ته مخالفو کسانو، یعنی کوم کسان چې ریحان زیب ته په مخالف ولاړو او د وټونو مخالفت یې، نو هغه کسانو دومره ډېرې پیسې ورکړي دي چې ریحان زیب د مخې نه اخوا کي. ریحان زیب د قومي او صوبایي سیملې دواړو سیټونو ته ولاړو، او د دنه مخالف کسانو دا یره او دا ترهه کوله چې هسې نه موږ د ده د وجې وټونه بیلو، نه د دې د وجې دا د مخې نه اخوا کړی دی. د دې نه وړاندې ځینو خلکو په ادارو باندې هم تورونه لګول، ځینو خلکو په پولیسو، ځینو خلکو په مختلفو پاټو باندې تورونه لګول چې دا به دوی دا کار کړی وي. خو اوس ټوله خبره ښکاره شوه، او ټوله خبره مخې ته راغله چې د دې اصلي قاتل څوک دی. په خبر کې داسې هم ویل شوي دي چې دا چې کله ویشتل کېدو، نو دا د ګلزفر خان د حلقې نه را روانو، یعنی هلته د جلسه کړې وه، د هغه ځای نه چې کله را روانو نو دا په یو ځای کې ایسار شو، او بیا په ده باندې دغه ظالمانو ډزې وکړلې او دا یې ځای په ځای باندې شهید کړو او ویشتلو. اوس چې دغه قاتل دغه ظالم گرفتار شوی دی، حکومت نه په کلکه غوښتنه کوو چې ده ته د رهایي نه ورکوي، او ټول کوم وکیلان چې دي هغوی دې د خدای خاطر وکړي، د دې کس وکالت دې نه کوي، ځکه چې ده د قام یو سرمایه وجلې ده. نو په کار ده چې ده ته هغه سزا ورکړي شي چې د خلکو دپاره یو عبرت جوړ شي. پښتو پوسټ چینل ضرور سبسکرایب کړئ، نوټیفیکیشن بیل هم آن کړئ، په آینده وخت کې به د هر اپډیټ معلومات تاسو ته نوټیفیکیشن راځي، او تاسو به زموږ ویډیوګانې ګورئ چې تازه ترین احوال نه خبرېږئ.